bismillah rahman rahim da kam inflation che de pa zung pa mulki wa pakistan ki aw khalak wai chi pa saudi ki pa sri lanka ki aw pa bangladesh ki aw pa england ki che de petrol der grand di aw pakistan ki da gin arzan di no zo ase de khalku puri mala khandar azi intiyai laga zo khandam pa de khalku puri aw der aksar talim afta khalak che de da suna che de da khabari kai khalku da khalak puwa kai matlab د مهنګای چې د دې دفاع کوي لکه مطلب چې یاره دا ټیک روان دي ارسا نو زه هغه ته دا ویم کله تاسو کې عقل وي او لکه سوچ کولای شي نو تاسو چې د سعودي سره د پاکستان موازنه کوي سعودي تر پاکستان نه خلک مزدوري لزی د پاکستان کریم چې د ډاکټران زی سعودي تلته مزدوري کوي دا غوره پر پټرول سم مسله دي پسو باندې اخلي او بل خبره ده دا الته میډیکل فری دي الته چې سبق فری دي الته چې ستا هر سیس چې دی برابر دی ریاست د غي زموار دی نو ستا چې دی په پاکستان کې ریاست خو تا تپوس نه کوي ریاست په غریب پوری خندا کوي ودا مهنګای نشته دلته مهنګای نشته دلته غریب خوشاله دی دلته دادي نو زه تاسو ته خواس کوم چې کم خلک په تکلیف کې دی پېټرول نشي اغسته کم خلک د مهنګای وهلی شوی دی په غو پوری مهرباني وکړي خندا مکوي غلی کینې او د سره اړو پر سوشل میډیا باندې اړو ښکاره ما ځکه چې تاسو خدای دې سر غریب ته تکلیف ملويږي آ خلکو ته چې کم داسې برداشت کولی نشي تاسو لګیا هغه چې دی نور پریشانه کوي نو دا موازنه مکوي انګلینډ او امریکا او سعودي او دا هغه دې ملکون دي چې موږ کېلته مزدوري کوو موږ هلته خبره په لاین کې ولاړ یو دغه د ویزو لپاره چې منتونه کوو پیسې ورکوو کالی خرڅو د خزي څوک د مور کالی خرڅای څوک چې کور خرڅای ګاڼه کوي او بیا دغه ملکونو ته ځي نو هلته پېټرول دومره چاته مسله نشته ټیک دی جی او نور چې دی الله دې پاکستان ملشي کوم حکمرانان چې راغلي دي او نن تاسو کتل چې کوم د پندورا پیپر زی هغه کې چې کوم حل جوړ دی 700 په کې پاکستانیان دي او په 700 کې چې دی 60 په کې د پاکستان تحریک انصاف په دې حکومت کې چې کوم خلک ناشته هغه دی پکې د غون مونې دی پکې او نورې کوم پارټیان چې تاسو یې د غلې دی غلې دی غلې دی نن د انټرنیشنلی چې دی خلک چې دی صفاح کارا شو او تاسو ټول غلخ کارا شوی نو خدای او رسول ته غره پرې ملک باندې چې دې امرهم وکي پرې خلکو باندې امرهم وکي کدا سیز نه شي کولی زی مخ وای چې لړ نه شي زکاله پوره کوي چې بيخي نوم ورک شي او کبه هم تاسو کې ساقل وی یا غیرت وی نزه دې زینه زای زکه چې ساسو چې کم مواد دې خلکو د پوا کې دوه پاره او کم خلکو دوک کې دوه پاره اغه په خیبر پختونخوا کې مونږ دا تو کال نورو او په نیو پاکستان کې مونږ درو کال نورو بلکې سلورم کالای دې شروع کې دوه ول دې نو په موږ باندې رحم وکړئ په غریب باندې رحم وکړئ په ولس باندې رحم وکړئ ځئ ډېره مننه.